ختم الأنبياء صلوات اللهم صل على محمد بر فرزندان علي ثبت قلوبنا على دينك لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين بالقاسم محمد أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم بر محمد وأهل بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وآل تو سنو جاشم لخاتر ندا بہت شاہ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام د سفر ډیر غم جن میاشت ده د حسین ګران قدرمنه خلخانه ظالمانو شام ته بند کې روانه کړی ده د حسین څلوېښتې شپې ورځې شروع کېدونکې دي او نن ورځ شام خرابې کې د حسین وړې بلبلې سره منصوبه ده د میاشتو حوالې سره د شپو ورځو حوالې سره مو د قرآن مجید سورې آل عمران 31 نمبر آیات تاسو خدمت کې ولوستلو
دی زمن کی سو جملی چنا چرا اس تو سو خدمات کی پیش کوم سو منٹ لگ تو سو مو سر توجہ ہو ستوئے دو قرآن مجید آغایا محبات و دا مواداد غیگو سور دلی دا پارا دو تو سو اٹولو توجہ طلب کولی دا پارا یو بلان صلوات مولانا می باند خاتم کن اللهم صل على محمد لگا پختنو کن توجہ مو سرز جا بسم اللہ صدا بنیادی اغلی پوشی بے مضمون باندے پیدا شا پیغمبر بزرگوار تبا مدینی کی مسجد نبوی کی مسلمانوں رتلل حضرت باندی بے احسان لڑوالو سبی ویتاویلہ یو بروغ لڑوالو یا حضرت ایمو خدای سرا دیر محبات و سرا دے خدای دمانو ویلا ثبوتی چا دے ویلا ثبوتی دا دے پینزو وقتا دا مسجد نبوی تا رچو دا دا علمود کهو بل براغلو پیغمبر بزرگوار بانده بحسان وارالو یا حضرت مود خدای منو ستو مود کم خدای نویلی دی بیشک اکی مشک نیشتا بلا ثبوت سده بلا ثبوت داده سا زمخ که کفر که اون اسلام تر غلی هم مبارک گیر هم پریگ دولی المنزون جان تا کول گیر جان تا پریگ دولی تلواتون جان تا کول حجون جان تکوال زکتون جان پرویر کول احسان پیغمبر با دیڑا بولا تو سو پوش رو باشه مو سر مخی مزال کول صلوات مولا نبی باند خاتم بجا اللهم صل على محمد وآل محمد نو پیغمبر بزرگوار تا معلوم خدای ویلا حبیب ما نوز پا دا المنزو خو پا تا نو لگی دا چه دای تو دی که پردی پا دا تلواتو خو پا تا نو لگی دا چه دای تو دی که پردی دی خودوی دا پا رای و پیمانه مکرار کسی دا وخی که دقی پیمانی خیالی و سطلو اغای تو دی که دقی پیمانی خیالی و نسطلو که ارچور المنزو نکه ای باور و نیوانه که دوی تو ندی صلوات مولانا می باند خاتم کن اللهم صل على محمد وآل محمد پیمانه چه ده که صدا ده قرآن مجید ده سوره آل عمران ده مجلس خاتم شی زیواد می گنتی اندل تیون 31 نمبر غیوات بیر و خو حبیب ما اوز ده خالق چور چپیر پیغمبر سنوستی حضرت احسان روی ما ده خدای منو المنزون ده که و رشید ستو خوز ده تو لک توجه ما سوستو اینو بیا بزل مجلس نزاب پوشو مخیم مزال بکن از ترسکان اندارم ما که وردلی ده پارا بلان صلوات مولانا می بوند خاتم پیغمبر بزرگوار سر چور چپیر مخلوق نوست مسجد نبوی ده ده طول ده چوک دیه ای زدورا کریم چوک دیه زدورا عبید یا چوک دیه زدورا زهید یا زده شپی تحجد کام زده ده کام زده چه ده ای بده تو نکام ده طول ده پیغمبر بزرگوار بانده احسان ده من جانب الله جبرائیل رو غللو حبیب آدمو قول این کنتم تحبون الله دا غخان کو تا ویا که تو سی اللہ سرا محبات وی کل ان کنتم تحبون اللہ اللہ سرا دا غو محبات وی چو دوی ای چو مود خدای منو خدای سمو محبات ہے فتبعونی او تا ویا چو پاس تو سی خدای با حکم سا پیغمبر بزرگار دولا تو سی ما متابعات وکوی المنزون اخبر جو کی کوئی اگه احسان مانی مالا ہوئی
روشی خپل دې کې ساتو یا غد خدای امر دی غنه چوک انکار نشي کوي خو توسي امام متابعات وکوي امام پیروي وکوي سس ای چو دروازې ته وداري ګون کنه هغه دروازې ته توسي وداري سس چو خپل ولو باندې ګرځون کنه هغه ساتوسي محبت وکوي سس چو خپل سینې څملاون کنه هغه ته توسي خپل سینې کې ځوې وير کوي قل ان كنتم تحبون الله كوي توسي خداي محبون خداي سمو محبات وي فتبعوني وتوات توسي مو متابعات وكوي قد سكلا چوكي پیغمبر متابعات وكي اوس خداي چو تولا يحببكم الله حبيب ادمو سدائي تو متابعات وكي تو پیروي وكي تغو خالق سا الله دیائي زبا محبات وكوم سا زبا سا محبات ندخل مني كما زغوت تصيركم ويغفر لكم ذنوبكم حبيب ادمو سي توپ نقش قدم بون دي روان شي كنا اي توپ ريو كي دوي تا بزو اتو لو گناهون مغفرات وكم والله غفور رحيم خداي قسم خدل تو خلقو الله دي مو پخپل سوت قسم ده تو خداي غفور رحيم ده اس کا سا اس سے ہوتا ہوا سورہ بقرہ حبیب آدمو فی قلوبہم مرضون ای تو زڑو کے چدے مرض شتا پدا ظاہر لباس غلط نشی مان جی گورا تو چزغوگ دے کا مٹا یو حدیث قدسی در جے کیوں ہے وہ کتو سے خرید کرو صلوات مولانا می کون دے خاتم کو اللهم صل على محمد ده حدیث قدسی تو خدای کلام کو کلام الہیات خدای دے قرآن نہ بغیر دے دو قرآن جبرائیل پر زری واہی سارا غلط ہے حدیث قدسی ڈائریکٹ خدای پیغمبر بزرگ اور سارا خبر ہے کلام دے خدای و تویلا حبیب ادم لا يسعني في الارض ولا في سماء بل يسعني في قلب عبد المؤمن الله اكبر حبيب ادمو داخل دي تي مو خدای سے محبت ہے تا در غجنی دی ز اسمانوں زمکو کی نہ جائے گا ز کامل الایمان مومن سڑکے جائے گا مومنان نہ سیو بل چو خدای سے محبت کا وای نشی زخو مومنان سایم مومنان موسر سر کسا وزد اگر جائے کہ یو بل حدیث قدسی ہو دیر ضروری حدیث قدسی دے مو تو سے موجود داور اکاید و درست کولی دپا خدای کا لون ان اللہ تعالی لا ينظر الى صوركم والى اعمالكم بل انظر الى قلوبكم ونياتكم اور ادھر ادھر پارا بلال صلوات مولانا میں بوند خاتم کو اللهم صل على محمد وعلى محمد داد خدا کلام دے ان اللہ لا ينظر الى قلوبكم او خالقو تحقیق سرا اللہ اتوسی لا ينظر الى صوركم اتوسی صورتونو تا اتوسی چہرو تا زستر گی نگر ستا آر سانگی تا توری اتو پی تا سنگاشتا نشتا تا سترگاشتا نشتا تا بختشتا تا گوشی تا زستر گی نگر ویلا عمالکم اتوسی عملون تا زستر گی نگر ستا دش پی تا حجور کوی کانا دے کوی نو پروردگار بیا څه شکل بل اون سرو الی قلوبکم و نیاتکم سی تو سی زلو تستر گیڑا می تو سی نیا تو تستر گیڑا سی تو سی زڑ کی تو حسین وڑا بل بل اشتا کنیشتا سورا تا خو غستر گی نکی نکی مو تو سو خو پدخشی بوندی تو کاشو ٹک دے تا ظاہری شاری خبری خپل جو کی دی خو پیدا چ دے اگا تا زڑ پاکی آتا زلنا بغیر خو نشی کسی بلال سو متمیانو اغا حباش و تور و
خوچا آغا آسان نوے کرے کنا اوڑا پورے سبا نرونو کی دلو دا نور چو چو دا پیغمبر سو نمی نخلو بیا مجلس و سخرا پی کی خدای اطلاعنا تور بان بان دوی نووی لن ز مضمون طرف سو مضمون پرگدم نا توسی بیت راہا توسی بل طرف دلوڑو نا دستر گی توسی وقت رو وی وی لگا گدرو چو دا خو حباش دے مو دا پیغمبر سو بیو پسیلت خوی مو دے دور اس سبی از دوان مو کو دو چنگی آر وقت پیغمبر بزرگواران دی باندی از زنو نکر سب یا غالورو ازوانی وکڑلو تو سواندی جو که سوچ وکوی کنی سور فارک دی زکر تاویل حبیب آدمو داغو خالکو تاویا که توسی خدای سا محبات وی موت ایدنی خبری ثبوت مارکوی چو توسی شپیتا حجو تا پوچی دو موت ایدنی خبری ثبوت روکوی چو توسی دو حسین دروازی تا ویلوریوی کنی ویلوری توسی موتا ایدنی خبری ثبوت رو ازوان تالوڑلو ازوانی وکڑلو اٹولو تپاتی تاری سب نرونات خالق روغ مدینی پیغمبر بزرگوار دیو دیو نو تا جواب ملو شکنا چطسو پوری بلال ازان نوی کرے اورا پوری مرسترگر خطائی نشی واجہ چوا بلال ظاہری صورت نے دور ہو باتین کی خوالے ہو اپل ظاہری صورت نے گیرے و خوالے ہو باتین کی زرے دور ہو ای بلال سی زرے کے علی ورکے ہو اے پل زرے کے دا علی محبات نہ ہو اچکا غازان سے سبا نرنو کی دالا نو ویلا صدا خطو ته یی چ مو خدای سه محبت خدای سه محبت ثبوت تو ته دادی ایتو پیره وی ایتو متبیات ای خو پیغمبر متبیات څه شه دویام تو قران مجید آیو پورا خدای ویلا خلقو و ما اتاکم الرسول فاخذوه څه شه مو رسول دیر کې غواخله و ما نهاکم عنه فانته کوم شي نه مانی کی هغه مانی کا هغه ما کو هغه شي نه تاسو مانی کوم شي د امر دیر کې هغه وکړو کوم نه مانی کی پیغمبر بزرگوار دی څنګه ما اوس پیغمبر بزرگوار مو کوم یو متبیات کو یو حضرت المد خو تو کای ته المد مو متبیات المد پنځه وخت مو تاسو چرتا وکړه روشی مو وسټل ګیری مو پریک ډول دی په باوجود باندې تاسو سترګې وکړو دی په باوجود باندې هغه مسلمانان نه وخت من په کون وخت دا متبیات یو کو مقصد عاشو ته عبادت کې متبیات نه ده کوم یو متبیات ده پیغمبر پیغمبر بزرگوار غدیر مقام کې 120,000 حجون و مات کې و خون و کاتو نا چکم بیمبار جوڑ کو کرا اول متبیعات ایداد و چاک شوالو ایلانی و اپنو تووز با پاتا ہو لگی گی چا دا حجون دی کدا منا پیکون دی بوار اپنا دی منا کوئی حجون و مات کې علی اخپل و مبارک و لوسو باندی و چاک کو و خیر تو خیر کو اوز بدتا چار وشی حجون با ملوم شی منا پیکون و حرامیان با ملوم شی علی اخپل و لوسو دی و چاک کو ایلانی و کرلو من کنتو مولا ہو فهذا علي المولى سيجا جا سمولا ما نورست وي علي مولا ده سچو زړو کې کچی ورکی وان دین پر یو ټول حبیب ادمو د هاشتا چی د ماکیتا د مبارکی ګری پرې دلی په دغه غلط نشه اوس به پاتې ولا محبت دینه بغیر نشی کیدل که سستر یو تو غلا زمختہ ذکر اور باند کوم تاسو یو د سوچ وخت اول ویل چې مونږ ورستانی در وسیر درو شو کسې دغه پاته ول کیدا دې پارا یو تزیر شو دویم پیغمبر بزرگ اور چې لون وکړلو دویم حضرت ویلا
تكلامو کاغذ رو تکل رو لوی لا سدت تولی کو دغنی امال بو کوئی مون بعد وی تکلا گمرون چے ولی کر انی تارکن فیکم سکلن کتاب اللہ و اترت اہل بیت ما ان تمسکتم بهما لن تزیل بعد ابدا حتى یرد علی الحوز صلوات مولانا می بوند خاتم کسا جانی سوچ ہو کوئی قرآن یا تو حدیث ہو پیغمبر ولی زید تو سی منت کی دعا قرآن کدر شینا پری گا دو یو قرآن یو خپلا خیل خانا چا چا دوی سی تمسو کو کوئی دوی لمنی تلو سوچ ہو ای چا کلا با گمرون شی حتو دا چا حوزی کاو سار باندی با دوی موسرا ملکو متامیانو متو سی دقی گمرہی نا چو باچ پنج ریختا خبرہ چا انصوب سارا وکو دیار دریسا وکول مخی دا گمرہی دا گیا لکی کیوا علی نما چو نس باتا بادشاہ شاہ سید حسین سید شراک اتوا اگا ایت سمڑا کرالا شہید اکرالا اگا علی الولی اللہ ذکر اگا شروع تو در بار کر یعنی دینا مخی دا علی نما چو نس وخستا دا میر بری چو وکا دا گی مون دا چو روستو متامیانو دا اخیری ساری پوری وڑی بی بی اوری جا دے بچے آن کو خوش آج بچے آن میرا واسا دے جا شورت حسین امین سالا کو ہاں اے پیغمبر حدیث پر مطابق اور لمنی تملوش چوالے دے زرعی لمنی تا چا دروانی کن دا حسین حسین غگو نکووی دا جلسو نکووی دا وڑی بلبلی وریدی منووی دا انی تاری کن فیکم سکلین کتاب اللہی و عطرتی احل بیتی دواشوی نمتا پریخو یو قرآن یو خپلا خیلخانا اے خیلخانی لمنی تملوش چوالے دے عجکن ننتوسو سا وجودو کی دو وڑی بلبلی محبات موجود دے تو اگر دماغوی میرے بانی قربانی خو مخو وکڑا کسا پیغمبر بزرگوار قویم چویلا ویلا زد تالیکم او خالکو ویلا ورستا بڈیر خالک روشی ممبارو نبوئی سو آل محمد کی چوار لس محسوم رگ لی دینا اولو نا محمد اوسطو نا محمد اخیرو نا محمد کولو نا محمد اول کی دیا محمدی ماز دورو کی دیا محمدی اخیر کی دیا محمدی دا کل کی کل سر اجامہ کی دا طول چودی دا آل محمد دی چنگی یو ثبوت لگتو سی وو خود جون سرائی ناکش مطامیانو گل چی دیکھا نا گل اگد پارا خوشبئی لازیما دے لازیما گل نا خوشبئی نا جدا کی گی او روی دادا جو سچیتا گل وی آتا با خوشبئی وی مطامیانو سچیتا محمد وی کنا آتا با آل محمد وی گلنا خوشبئی نا جدا کی گی محمد نا آل محمد نا جدا کی گی دو بہار داور کی موجود ہے دو خود جدا کی دائی نہیں مطامیانو دا شینا پیغمبر بزرگوار ہوئی اس خدای ایچ کا توسی موسا محبات ہوئی سترگی ہوتا بڑا ہوئی نو توسی پیغمبر مطابعات ہوتا یوں مطابعات دا علی پیروی دے دویاما قرآن و دا غخل خانی لمنی تلوس چوالا دے دریاما ہر دور کی علی و محمد موجود دے دا پیروی تو وکا دسی دور نشتا چا غیر دور کی علی و محمد موجود دے البتہ وزا خواری تن نکوی تی نشینی دا کمبر علی خان علیہ رحمت خواری نو کری اگر شانوار سے بدشو سر کینا و چکلے وی پیشندلو خواری وکا صدا خزمانی کی علی دے نو کمبر چو ویلا کمبر علی خان خپلا ویلا کنا تا خکی سرات ما بیاد مو چھوڑل ہے درست جہان در تبریخی گرگبل ہے سو کوزد سد سرات کوی نو نکو اگر سرائی دا مو تبریخی مخنوال ہے بنسا کا کاچا کو بچا میرا واسطے ہاں واسطے
څنګه مخنه ولې شوف وزود څه د سورات کوینو سورات ویني څه شي هغه کوم یو وزود مغه په مطالعه کم بر علی خان ولا کنه څوک څه غسل د ماتان په وخت کې نه کوي حقيقي وزود څه ده کنه مو په دغه منبر کا سام ده چې ما پر دې مو غوړی ته لوس وچو دا پورا زمات هغه د بادشاه حضرت امام حسین ماتان کې وخت کوره ولا ده ځکه اوس ته غزل کې ولا څه دی وی وخت کې ما د ادا نشي که څوک جام کو د درس جهان پجو دا څوک وزود څه ده سورات کوینو نه کو